له افغان طالبانو د پاکستان بیړنۍ غوښتنه. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. پاکستان له افغان طالبانو غوښتي چې د پاکستان د جګړې په اړه د خپل مشر فرمان په زغرده اعلان کړي. د پاکستاني رسنیو د راپور له مخې د دغه هیواد چارواکو د افغانستان له واکمنو طالبانو غوښتي چې په پاکستان کې د حملو د حراموالي په اړه د ملا هیبت الله اخندزاده فتوا په ښکاره اعلان کړي. د پاکستان ایکسپریس ټریبیون ورځپاڼې چې فوز ته نږدې ده پرون راپور ورکړ چې رسمي سرچینو ورته وویل چې پاکستان د افغانستان د طالبانو د مشر د عمومي فرمان د اعلانېدو غوښتنه کوي. داسې فرمان چې په هغې کې په جار ووایي چې د پاکستاني طالبانو یا TTP فعالیتونه غیر اسلامي دي. تر دې مخکې د طالبانو د حکومت دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد ویلي وو چې افغانان دې له خپلې خاورې د باندې جګړې ته نږدې، ځکه چې له افغانستانه د باندې د افغانانو ښکېلتیا جهاد نه بلکې جنګ حسابېږي او دا د دوی د مشر فتوا ده. د په عین حال کې وویل هر څوک چې له افغانستانه د جهاد په نیت د باندې ځي د عمل یې جهاد نه ګڼل کیږي. کو امیر المؤمنین مجاهدین له جګړې منع کوي او بیا هم دوی جګړې ته ولاړ شي، دا جنګ دی، جهاد نه دی. سره له دې چې د ملا یعقوب مجاهد دا څرګندونې د پاکستان د فشارونو د کمېدو لپاره تعبیر شوي، خو مجاهد په زغرده ونه ویل چې په پاکستان کې روانه جګړه ناروا ده یا د TTP فعالیتونو جهاد نه دی. له بلې خوا ایکسپریس ټریبیون ورځپاڼه ادعا کوي چې یوه میاشت پخوا کابل ته د آصف دراني په مشرۍ د پاکستاني پلاوي د سفر په لړ کې له هغه سره ژمنه وشوه چې د افغان طالبانو مشر به یو فرمان صادر کړي چې په پاکستان کې حملې حرامې دي. ورځپاڼه ادعا کوي چې دا فرمان د طالبانو په منځ کې صادر شوی، خو پاکستان غواړي چې د طالبانو حکومت دې دا فرمان په زغرده اعلان کړي چې اغېز یې څرګند شي. پاکستاني رسنۍ د دولتي سرچینو په قول وایي چې د طالبانو فرمان کفایت نه کوي او دوی د طالبانو د مشر د لا څرګنده واضح فرمان غوښتونکي دي. داسې فرمان چې په ښکاره پکې وویل شي چې په پاکستان کې هر راز جنګ غیر اسلامي او ناروا دی. د پاکستان د فشارونو په غبرګون کې د طالبانو د حکومت ویاندوی ذبیح الله مجاهد فورم په یوې اعلامیه کې د پاکستان نیوکو ته ځواب ویل چې افغانستان هیڅ ډلې ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې د بل هیواد پر ضد کار واخلي. د همدارس ویلي چې پاکستان د افغانستان په ملامتولو حقیقتونه پټوي.